د نادرسا د زنانو دا په ډیلی روټین باندې دلته په سوونو تعداد سره زنانه راوځي او دلته ناستې وي. بیا دلته دا پته هم نه لګېږي چې ناستې کم ځای دی، چېرته کینو، انتظارګاه چېرته ده، چېرته ناسته پکار. ملګرو تاسو هره ورځ که تاسو کله هم جمرود بازار ته راشئ او دلته نادره په سیټ باندې راشئ، دلته بینک هم همدی، دلته انتهایی بدلات شروع دی ملګرو، انتهایی بدلات شروع دی. مخکې خو ما دلته دننه بازار کې ډاکخانې سره راپورټ کړی و چې یاره دلته زنانه اوس یو لیول دی او ډېرې زیاتې زنانه راوځي او دا د کوونکو کې خیل بېزتي ده. او ماغه شان دی، هغه خو یو ورځ دوه وي، خو دلته د نادرسا د زنانو دا په ډیلی روټین باندې دلته په سوونو تعداد سره زنانه راوځي او دلته ناستې وي. بیا دلته دا پته هم نه لګېږي چې ناستې کم ځای دی، چېرته کینو، انتظارګاه چېرته ده، چېرته ناسته پکار ده. دلته بیا په لارو کې، بیا په مختلفو دوکانونو مخې ته دلته هغه زنانه کینی او ناستې وي. او بیا ځینې ماشومان وي ورسره، او هغې وي ورسره، نو ظاهره خبره چا سره یو کال ماشوم وي، چا سره یې پنځو میاشتو وي، چا سره شپږو میاشتو وي، هغه تاسو ته پته هغې خوراک چې کوم دی، وه ټول جهان یې بیا ویني. نو زه دا غواړم ما بله وسره وسره که تاسو وکړسې ویګې وسره خرڅېږي، چنغوزو والا وسره ولاړ وي، ګوړې والا وسره ولاړ وي، فروټو والا وسره ولاړ وي، خولیو خرڅولو والا وسره ولاړ وي، خو چې نه ویني پنځلس شل خو وسره بیا رېډې هم ولاړې وي. مونږ دا ریکوېسټ کوو دلته چې کوم د جمرو دا ډي انچارج دی، دلته چې کومه ټیم یې ده، دلته چې کوم اسسټنټ کمیشنر دی، دو ته ریکوېسټ کوو چې دغه ځی باندې خصوصی چاپی وهی او دلته په دغه ځای کې د زنانو لپاره هم یو خصوصي نشست جوړږي، خولی ځای جوړږي. دا چې کوم د ریډو ریډیبان پکې ګرځي، بارنه کې پکې ګرځي، دغه هم پکار ده چې دا هم د دې زینه وشړلی شي. نو دې سره بیا یو بل ضروري خبره پکار ده چې زمونږ کوونکو کې خیل یې واوري، وایي مونږ عزتمند مشران یې واوري چې دلته کومې زنانه راوځي، نو دوسره خامخا څوک نه څوک راوځي، ځکه چې دوی مطلب د څوک ورسره نه وي، بیا په بازارونو کې پوهیږي مم نه. نو مهرباني وکړي چې اول د زنانو کوشش دی کوي په کور کلي کې چې چا رونه وي، چا پلار وي، چا هغه وي، چې خپله زنانه بغیر نه روباسي خپله کار کوي. بیا که نه کار هم یې ډېر ضروري وي، زنانه راوخکل ضروري وي، نو زنانه لپاره بیا داسې نشست کسي، داسې ځای ده وته کسي هلته د کینی کم ځای چې لږ عزتمند وي، چېرته چې دوی بې عزتي نه کېږي. زه وینم ډېر زیات غلط خلک هم په دې لاره باندې ګرځي، هسې ولاړ وي، هسې بارنه کې ولاړ وي. نو دا زمونږ د شان، د خاورې، د کوکې خیلو خلاف خبره. مهرباني دې وکړی شي چې دلته کم ټی ایم اے والا دی، اسسټنټ کمشنر دی، دغه دې را اکټیو شي او دغه لارې ته چې کوم دی یو خصوصي څه ترتیب له جوړ کړي، دا ریډي باندې دې فضول لري کړي. او دغه زنانه ته زه ریکویسټ کوم چې دغه دې په دا لارو کې مه کینی، دوی داسې خولی خیزی کې کینی چېرته چې دغو بې عزتي نه کېږي. ما په خبرو باندې خاطر ما درناوی دغه سیز ما کتلی او ډېرو زیاتو خلکو ورته وایي چې کرال به یې دا راپورټ کا، ما راپورټ کوی نه شو، ځکه چې بیا به د کیمرې په مخامخ زنانه راغلې وای. نو ما د خپل آفس نه دغه ویډیو جاري کړله او دغه ویډیو مهرباني وکړي چې اعلی حکامو ته خو باسم رسي، هغه خو به یې ګوري، خو نورو خپلو ملګرو کې هم شیر کړي چې دغه اویرنس هم خور شي یو جهان نه.